بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه درد ختم کړو، اوس به مونږ په پیج لیاوټ کې کار کوو. د هغې دپاره د پیج لیاوټ دپاره په هغې کې اولنی کمانډ چې کوم دی که نه تیمز دی. تیمز څنګه چې مونږ په موبایل کې چینج کوو یا په پاور پوینټ کې زیات تر دا په کار راځي که نه تیمز، نو د هغې دپاره مونږ لیکل کوو. فرض که زه دلته کې ولیکمه ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کالج درګې، دا پکې ما ولیکلو. او یا زه څه نور څه چینجز کول غواړم، دلته کې څه عام ورډ آرټ کې لیکل وکړم که نه، په دې کې زه ورکړم درګې ملکن، دا ما ولیکلو که نه. اوس زه دلته کې راشم دا تیمز کې چینجز کول غواړم که نه، نو دې ته ورتاسو دې کلر تی نه کلر چینج کېږي، چې کوم قسم تاسو ځانله هغه کې وخوښوئ هغسې ستاسو کوم خوښ وي د ضرورت مطابق هغه ځانله چینج کوئ را چینج کوئ. د دې سره بیا د فونټ سټایل هم چینج کېږي، کلر هم چینج کېږي نه. دې ته تاسو وګورئ مختلف کلرونه دي که نه، دې هم چینج کولی شئ او فونټ سټایل هم چینج کولی شئ. دا هر یو فونټ ورسره چینج کېږي را چینج کېږي، تاسو وګورئ. مختلف فونټس دي که نه، همدغه افیکټس دي وغیره. تاسو په کوم افیکټ بیا پلی کول غواړئ په لیکلو باندې یا په دغه باندې اپینې پلی کولی شئ. دا مختلف قسمونه دي. دا نارمل زیات تر په دې کې نه استعمالیږي، دا افیکټ وغیره دا زیات تر په دغه کې استعمالیږي، په پاور پوینټ کې زیات استعمالیږي. دا بیا څه دی مارجن دی. فرض که تاسو د پیج سیټ اپ کوئ که نه، د پیج سیټ اپ کوئ نو په هغه کې مارجن ډېر ضروري. نو چې ستاسو مارجن څومره پکار لکه 1 انچ پکار یې 1.9 سنټي میټر دی دا دی که نه، دا ستاسو پکار دی یا 1.91 نه څومره لکه 2 ته نږدې دی که نه، یا 2.5 اور نه لکه 2 انچ 2 سنټي میټر شو تقریبا که نه، څومره ستاسو پکار دی، یا نیرو بیخي چې د دغې نه کم وي. دا تاسو په خپله باندې بیا سیټ کولی شئ چې څومره ستاسو پکار وي نه، دې نه تاسو چینج کولی شئ. ټاپ باټم نه هیډر او رایټ سایډ ته لیفټ سایډ ته تاسو څومره چینج کول را چینج کول غواړئ په دې کې نو په اسانۍ سره چینج کولی شئ. د دې ته وګورئ دا اوس موږ ته یو لاین شو کوي، مطلب دا یو پیج دی که نه، چې موږ کنټرول پی ووایو که نه، نو دا لیکل زموږ سره د په دا کې دننه راځي که نه، په پیج کې دننه راځي. که فرض که دا ته اخوا لاړ شي که نه، نو بیا به څه دا د پیج نه اکثر بار راځي، لکه نه ملکند ګړی درګې ملکند دا ته بار راغی که نه. نو د دغې دپاره دا ډېر ضروري دی چې تاسو دې خیال وساتئ که نه، چې مارجن تاسو په صحیح دغه باندې ستاسو خپل پیج سیټ اپ داسې وکړئ چې لکه کوم کار تاسو کوئ که نه، او هغه د هغې ځای کې نه تاسو ډډې ته کېیاست نه چې تاسو پرنټ ورکړئ او مسله درته پکې راشي که نه. نو دا به د مارجن نه دننه ساتئ. ها بیا پکې د پیج لی آوټ دی نه، دا اوس چې موږ ته کوم ښکاري که نه اورینټیشن کې ګوره دې ته وګورئ پورټریټ لی آوټ دی او یو لینډسکیپ دی. نو پورټریټ کوم چې موږ ته سیده ښکاري داسې ګوره، دا موږ په پریویو کې ګورو که نه کنټرول پی موږ پریس کړو نو دې ته وګورئ نو دا موږ ته سیده ښکاري داسې. او چې کله موږ دا لینډسکیپ کړو نو بیا به څه شي، بیا به داسې شي نه ورټیکل او هاریزونټل.
نارمل موږ په پورټریټ کې کار کوو کنه. بیا سړي دا د پیجونو اقسام دي. تاسو نارمل کوم پیج چې موږ استعمالو لیټر سایز یا A4 سایز دا نارمل استعمالیږي. A3 سایز چې دی د دې نه لږ غټ دی نه 2.9 او 2.1 سنټي میټر هایټ او ویډت 42 او 29 دې ته وګوره. بیا پسې د A5 چې دا کم سایز دی او کوم لیګل سایز چې دی دا عام طور زیاتره د عام پیجونه ملاویږي بازار کې او د سټامپ پیپر سایز چې تقریبا 14 انچز راځي که نه نو هغه د لیګل سایز دی. نارمل نور چې کوم تاسو په خپله باندې فرض کړه تاسو ځان خپل سایز دا کوئ که نه د پیج کوم سایز وي نو په خپل سایزن برابرولی شوی د پیج چې دومره زما هایټ په کار دی او دومره مې وډت په کار دی نو ورکولی شئ به یې که نه اډجسټ کولی شئ دې ته کې نو تاسو په دا کې کولی شئ که نه چې لکه په پرسنټیج په لحاظ سره څومره پرسنټ ما ته په کار دی چې دا کوم پرنټ زما پریویو چک کړه که نه چې دا راځي که نه په دا کې په پرنټ کې راځي که نه نو دې ته کې نه کموي شئ او سیوا کولی شئ. بیا پکې بریک دی تاسو فرض کړه بریک ورکولی غواړئ انسرټ پیج بریک چې څنګه لکه پیج بریک تاسو کول غواړئ لکه دې ځای کې زه پیج بریک کول غواړم نو انسرټ پیج بریک نو دا لاندې پیج چې کوم دی که نه هغه به د دې نه څه شي لاندې پیج به د دې نه نه سیټ ته کوم څومره بریک چې موږ ورکړو که نه دا څه شو دا ترې کټ شو په کوم ځای کې چې موږ بریک ورکړو که نه اصل پته به په پریویو کې ولګي که نه په دې طریقه باندې تاسو بریکن کولی شئ که تاسو وایئ ریموو بریکن نو ریموو ختم یې کړئ ریسیټ آل پیج ته ولې ورکړئ ټول پیجونه څه شي په صحیح ځای دی ریسیټ شي. بیا پکې بیکګراوند دی که تاسو فرض کړه بیکګراوند ورکول غواړئ نو بیکګراوند هم ورکولی شئ. د خپل کمپیوټر نه فرض کړه یو پکچر راولم یا څه راولم هغه په دې باندې سیټ کول غواړم په خپل بیکګراوند باندې که نه کوم چې د ایکسل شیټ دی په هغې په بیکګراوند باندې نو بلکل پې کولی شم. په اسانۍ سره دا بیکګراوند پټ کولی شم. ته وایي چې ختموم یې د واپس یې هم ختمولی شئ. فرض که دې له ما اوس صرف دا ایریا ورکړله که نه چې زه دا ایریا صرف دا پرنټ کول غواړم که نه نو دې له پرنټ ایریا پرنټ ټایټل که نه او دلته ورکړم پرنټ ایریا کې ورکړم صرف دغه ایریا ورکړم کومه چې سلیکشن واخلم دا لاندې به دې نه راغلی پرنټ پریویو کې چې ورکړم چې کومه به پرنټ کېږي نه صرف دغه به پرنټ کېږي هغه نور لاندې ورسره روانه وکړو فرض کړه د دې په ځای باندې زه څه وکړم کوم دا لاندې ایریا چې دا ورسره زه سلیکټ کړم او دغه نه راواخلم ورسره نو ګورئ چې څومره لیکلي څومره ستاسو ډیمانډ دی د هغې ضرورت مطابق تاسو سلیکشن واخلئ او پرنټ کولی شئ. پرنټ اوکې بیا پکې د ویډت او اتوماتیک یا 1 پیج 2 پیج 3 پیج